بسم الله الرحمن الرحیم کما ارسلنا لک سنگ چرا لگلے منگا فیکم بتاسو کی رسولا پیغمبر منکم ستاسونا یتلو علیکم ولی بتاسو باندی آیاتنا آیاتنا زمنگا ویزکیکم او پاکی تاسو لرا ويعلمكم الكتاب او خيتاست قرآن والحكمة او سنة ويعلمكم او خيتاست ما غسلم تكونوا چنويتاسو تعلمون پویدون کی پاغی فاذکرونی یاد کئی مالرا اذکرکم یاد بکمستاسو واشکروا لی او شکر باسی زما ولا تکفرون او نا شکر مکوئی یا ایها الذین آمنوا ایمان والو استعینوا امداد غواړئ بالصبر والصلاة فصبر سرا او په مسرا ان الله مع الصابرین یقینا الله دې سره د صبر کوونکو ولا تقولوا او موای لمن په بار داغه چا کې یقتلوا جوجل شو په سبیل الله په لار د الله کې اموات ابس مړه فزل مړه بیکار مړه بل احیاء بلکی ژوند دي ولکن لا تشعرون لیکن تاسو نه پوهیږئ د دې په ژوند باندې